خرغلی تاسو لیکس خاطر لس وجو خبری ټولګي لیدونکو یاست په کابل کې د بهرنیو وګړو پرستوګنی ځای برید کې درې تنه ټپیان شوې د کابل امنی قمندان په خپل نوې تازه راپور کې لیکلی چې دغه برید دوه ټپیان بهرنی وګړي دي او یو تن چې افغان دی دغه کمپ ساتونکي او پرون شپه څلورو ځانمرګو برید کوونکو د کابل ښار ګمرک په درې لارې کې د بهرنیو ملکي وګړو پرستوګنی ځای ګرین ویلج باندې بریدونه وکړل درې ورځې وړاندې همداشان برید د بهرنیو سرتیرو پر هارت کمپ وشو چې په همدغه سیمه کې پرته ده ترهګرو پرون له غرمې وروسته د بدخشان ولایت وردوج ولسوالۍ تیرګران سیمې پر امنیتي پوستې برید وکړل ترهګرو سره د امنیتي ځواکونو په نښته کې دوه تنه ترهګر وژل شوي او څلور تنه یې نیول شوي د کورنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې راغلي چې په دغه نښته کې څو میله وسلې هم د امنیتي ځواکونو لاسته ورغلي اخوا د طالبانو د ډلې مشر ملا عمر لا درکه شوی د ملي امنیت ریاست وایي چې اوس د ملا عمر کارونه د نوموړي د مرستیال ملا اختر منصور له لوري پر مخ وړل کیږي او د لاس لاندې کارکوونکو ته د ملا عمر په نامه دستور ورکوي خو دا په داسې حال ده چې د هیواد په لویو ښارونو کې ځانمرګي بریدونه اته شپېته سلنه زیاته شوې که څه هم د ملي امنیت ریاست ویلي چې نږدې پنځوس سلنه دا ډول بریدونه د امنیتي ځواکونو له لوري شنډ شوي پاکستان د سولې په برخه کې د خپل هیواد د مرستې په بدل کې له کابل څخه غواړي څو له هندوستان سره د اړیکې پریشي او د ډیورنډ کرښه دې پر رسمیت وپیژندل شي د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزي له یک تلویزیون سره په یوې ځانګړې مرکې کې ویلي دي چې پاکستاني چارواکو تل په خپلو خبرو کې پر دغو دوو ټکو ټینګار کړی دی نوموړی همداراز ټینګار کوي چې د چین په سنګیانګ کې وروستۍ پرونکې کړنې په قبایلي سیمو کې طرح شوې دي دغه هغه کسان چې په شیرپور کې کور لري د قصبې په بلاکونو کې دوه تر درې کورونه اخیستي دي د اصلاحاتو په برخه کې د ولسمشر ځانګړی استازی د ښار جوړونې پر وزارت نیوکه کوي او وایي چې وروسته له دې د باید ښوونکو او ټیټ رتبه دولتي مامورینو ته کورونه په کمه بیه ورکړل شي او د اپارتمانونو بیې دې راټیټې شي جزئیات په راپور کې په قصبه کې د اپارتمانونو جوړول له دریو کلونو راهیسې دوام لري تمه کیږي چې د ښار جوړونې وزارت او خصوصي سکتور په دغې سیمه او خوشحال خان مینه کې 2015 کورونه جوړ کړي خو هغه اپارتمانونه چې دولت په قصبه او عماراتو پروژه کې تر کار لاندې لري تر ډېره هغو کسانو ته ویشل شوي چې په شیرپور کې کور لري احمد ضیا مسعود وایي چې د ښار جوړونې وزارت له دې وروسته داسې پروګرام پیل کړی چې اپارتمانونه تر ډېره ښوونکو او ټیټ پوړو مامورینو ته په اوږدمهاله قسط او ارزانه بیه وویشل شي کسایی که در شیرپور خانه های بسیار لکس دارند در این خانه هایی که شما جور کردین برای مامورین دولتی برای طبقات پایین اقتصادی دو سه خانه دانستن که ایجا بخرن قرار که قانون نیزه در این مکتا کسی که یک خانه می داشته باشه حقی به نداره که خانه دوم هم داشته باشه با این تعداد کدله های وسیع مردم غریب بیچاره که ما در افغانستان داریم خصوصا در شهرهای بزرگ اگر تمام یه خانه‌ای که برای غریبان هم جور میشن اینا رو معتبرا بخرن و طبقات پایین ما نظر به مشکلات اقتصادی محروم باقی بمانه این جنجال بسیار بزرگ اجتماعی در کشور به وجود میاد د ښار جوړونې وزارت د داسې تخنیکي اسانتیاو خبره کوي چې تمه کیږي په مرسته یې زر ارزانه کورونه جوړ کړي دغه وزارت غواړي هر کال لږ تر لږه زر کورونه جوړ او په ارزانه بیه پر بیوزلو خلکو وویشي اولویت کاری ما به سمت خانه‌دار شدن غریب‌ترین اقشار ماست انشاءالله ما این پروگرام‌هاش تنظیم بکنیم هرچند بحث‌های رو داریم ولی با توجه به این فرمایش شما با توجه به تذکر شما و همونطور که قبلا هم تعداد از همکارای ما خدمت شما گزارش داده و امروز عملا ما و شما می‌بینیم که تکنولوژی‌های جدید ساختمانی نو ما در ساحه آورده که او بسیار به سرعت هم خانه رو می‌سازه و هم ارزان د ښارګوټو جوړول او لکلو څخه ښار ته پناه راوړل ښایي په راتلونکي کې کابل ته یوه ستونزه جوړوونکې موضوع وي په ځانګړي ډول که د دغو ښارګوټو چاپېریال او کانالیزاسیون سیستم ته پاملرنه ونه شي د ښار جوړونې وزارت شمېرې ښیي چې تر اوسه 150 ښارګوټو جوازونه اخیستي
او د ملګرو ملتونو سازمان امنیت شورا پرون په لیبیا کې د انصار شریعه ډله چې په 2012 کال کې د امریکا په یوې څانګې د بریدو یو سفیر او درې امریکایانو په وژلو تورن شوي د ترهګرو په تور نوملړ کې شامل کړ. د لویدیځو رسنیو راپورونو له مخې په ملګرو ملتونو کې چارواکو ویلي د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د دې لپاره هم د انصار شریعه ډلې باندې بندیزونه لګوي چې د القاعده شبکې سره اړیکې لري. دا په داسې حال ته چې په تیر میلادي میاشت کې انصار شریعه ډله داعش ډلې ته بیعت وکړ. داو تر دې د ما تازه ورستي خبرونه له ملتیا مو منندوی یم.